बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों नए टॉपिक जमा सब बार के तब तब जो प्ले स्टोर के दा मसला रागली दा नी दी तो हो रहे दा मसला तो प्ले स्टोर के रागले चलता द दी मसला बार के बने जब खबरी को मोनन बाता उस पदे टॉपिक पर जैसे खबरी को नो द दी टोल डिटेल जी कम ने माता उस वीडियो के खोदले दी वीडियो द उस खम द वीडियो शुरू को देना मख के نو زما تاسو ته ورکوټ شانتې ریکویسټ دی چې تاسو زما د چینل چې کوم دی دی ویزټ وکړئ سبسکرایب کړئ زما د فیسبوک پیج لایک کړئ او زما ټیک ټاک اکاونټ چې کوم دی نو هغه فالو کړئ نو راځئ تاسو ته ښیم په دې مخکې ویډیو کې د دې مسلې حل تاسو به دې انسټال باندې کلیک کړئ که نه تاسو ته به دا مسله راشي دغه مسله تاسو ته راځي نو یاد لرئ چې دا به مونږ څنګه سیټ کوو ټیک شو تاسو بلاول په خپل موبایل کې لاړ شئ سیټینګ ته او په سیټینګ کې به تاسو اپلیکیشن یا ایپ منیجر یا ایپس په لیکلي مطلب لکه دې ته وګورئ که نه دا به ووښئ ټیک شو دې کې به تاسو سرچ نو سرچ کې به تاسو وګورئ پلی سټور نو زه پلی سټور ګورم نو تاسو ته معلومه وي تاسو ته ښکاري دا وګوره تاسو کتلی هم شئ دا پلی سټور دې باندې به کلیک کړئ او ایزی به دې درې ټکو باندې به کلیک کړئ داسې او ان انسټال اپډیټ دا به اوکې کې دا به اوکې کې ټیک شو او دا مسله به تاسو سره 100% دې سره حل شي بیا لاړ شئ خپل پلی سټور ته خپل پلی سټور اوپن کړئ لږ شان ویټ ورته وکړئ ستاسو پلی سټور به اوپن شي خلو تاسو کتلی شئ زما پلی سټور چې کوم دی اوپن شو اوس زه یو اپلیکیشن انسټالوم یا هر څه انسټالوم مطلب لکه زه به اپلیکیشن وکړم فوټوز به ورکړم ټیک شو سوري ما خو سپیلنګ غلط ولیکو خو زه هسې یو اپلیکیشن ما وختي انسټالول دا مسله راغله نو ما ویل چې تاسو سره دا شیر کړم نو دلته انسټال ځوام ګوره نو هغه مسله به اوس نه راځي ټیک شو دا به اوس انسټالیږي انسټالیشن چالو شو تاسو کتلی شئ انسټالیشن چالو شو نو امید لرم چې تاسو ته زما دا ویډیو خوښه شوي که ویډیو خوښه شوي ویډیو لایک کړئ نوې ویډیوګانو لپاره زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او په پیج نه مخاطب تاسو زموږ سره نو پیج چې کوم دی ځان سره لایک کړئ فالو کړئ او شیر کړئ ملګرو سره ویډیو او اجازت راکړئ د الله په امان